د امریکا او طالبانو ترمنځ د تړون لغوه کیدل او د طالبانو ورختایي. السلام علیکم درنو لیدونکو، ستړي مشي، وخت مو په خیر. ځینو امریکایي رسنیو راپور ورکړی چې د امریکا نوی رئیس جمهور جو بایدن غواړي چې له طالبانو سره د دوهی تړون لغوه کړي. د امریکا او طالبانو ترمنځ د تړون نږدې یو کال پوره شو. امریکا طالبان تورنوي چې له تړون څخه یې سرغړونه کړې ده او طالبان بیا له امریکا د ژمنتیا هیلې لري. که هم دا تمه وا چې د امریکا او طالبانو ترمنځ له تړون وروسته به طالبان له افغان لوري سره خبرو ته کینی او ژر به یوې دایمي سولې ته ورسیږي، مګر تر اوسه پورې داسې ونه شول. په هر حال اوس خبره د امریکا او طالبانو ترمنځ ده. له طالبانو سره تړون د امریکا نه بلکې د ټرمپ یو مجبوریت و چې د دوهم ځل د ولسمشریزو ټاکنو لپاره یې کاوه، ځکه نوموړي د امریکا له خلکو سره د امریکا د تاریخ د تر ټولو اوږدې جګړې د ختمولو وعده کړې وه. له امریکا سره له تړون وروسته طالبانو یوه ستره تېروتنه وکړه، او هغه دا چې دوی فکر کاوه چې نړۍ زبرځواک یې په ګونډو کړ او په یو فاتحانه انداز یې له افغان لوري سره د خبرو میز ته کیناستل. که هم د افغان حکومت لخوا هر ځل انعطاب ترسره کیده او د اوربند غوښتنه یې کوله، خو طالبانو په خپلو خیالونو کې د افغانستان د واکمنۍ خوبونه لیدل چې دې چارې ورته سخت زیان واړوه. په کور دننه جګړه تیزه شوه، طالبانو درانه تلپال ولیدل. نړۍ او افغانستان چې په کوم پخوا نرخ اخیستل اوس یې شاید وانخلي. د جګړې لپاره یې هر ډول مشروعیت له لاسه ورکړ، او حتی ځینې هغه مرستې یې هم له لاسه ورکړې چې پخوا ورسره د امریکا مخالفو هیوادونو په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو خلاف د جګړې لپاره ورکولې. اوس چې ټاکنې بایډن وګټلې، د ټرمپ لپاره د طالبانو دعا قبوله نه شوه او نوموړی له صحنې څخه ووت، نو امریکا د افغانستان لپاره د خپلې پالیسۍ یو نوی باب پرانیست. له اوسني وضعیت داسې معلومیږي چې امریکا له پاکستان سره خپلې پخوانۍ اړیکې ونه پالي، ځکه له یوې خوا د پاکستان هغه هیله په اوبو لاهو کړه چې امریکا باید د دوهی تړون ته ژمنه پاتې شي. بایډن د ټرمپ په نسبت یو قوي سیاستمدار دی او هر څه ته له هغې زاویې ګوري چې د امریکا ګټه پکې وي. دا چې افغانستان د آسیا زړه دی او امریکا له روسیې سره په سړې جګړه اخته ده، نو ضرور ده چې امریکا به له افغانستان څخه نو وو سرتیری باسي. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي، که مو دا ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.